sầu đi. درنو اوریدونکو روسي غږ راډیو په پښتو او دري ژبو خپلې خپرونې پای ته رسېږي. تاسو کولی شئ چې زموږ خپرونې هره ورځ د کابل په وخت د مازدیګر له 4 بجو او 10 دقیقو په لنډو څپو 9:06 او په منځنیو څپو 3:03 او 4:03 واورئ. زموږ پته دا ده: روسي فدراسیون 115 3:06 موسکو لیپیاتسکایا کوڅه 15 پور روسي غږ راډیو. د انټرنیټ په شبکه کې زموږ پته دا ده: 3W